زمونږ وزیر اعظم او د فرانس د صدر سره ملاقات کړی دی او د اغلې غاړې ورکړی دی. بغیرت ته شرمېږې نه په دې باندې چې هغه ښکاره طور باندې د ګستاخانه خاکو حمایت کړی دی. هغه صدر میکرون ملعون ښکاره طور باندې د دې د نمایش حمایت کړی دی او بیا معافي هم نه ده غوښتلې. دا اوس چې دا خلک ځکه نه چې دومره یي نو بیا خو تاسو څه چلو شو په گورنر هاوس حمله وکړه په ریډیو پاکستان باندې حمله وکړه چې هغه ناقابل معافي جرم دی. نو دا هغې عزت دومره زیات شو چې ناقابل معافي جرم دی. هغې معافي وغواړي بیا هم ته معافي ورکولو تیار نه. نو دی ظالم دی بدبخته خو معافي هم نه ده غوښتلې. بے خوش ہم لگیا دے کدے ستا گستاخی کرے وے کدے دے صدر کرے وے کدے دے وزیر اعظم کرے وے کدے دے قوم دے ادارو کرے وے کدے دے چیف آف آرمی سٹاف کرے وے کدے دے عدلیے کرے وے نمال را کے جواب بیا بتا والا دے سگاڑے ور کرے وے بیا بستا غیرت رو چل شے وے چنا نا نا دے قوم وکار باندے سمجھوتا نشتا نو دے حضور پہ عزت باندے والے سمجھوتا کے عزت مندو دے دا سے قسم خبرو خلاف تحریک لبیک میدان کے دے او دا نشتا چې دا حکومت دی او دا پوزیشن دی. ډیر خلک داسې دي هغه مونږ ته د نورو پاټو غوندې ګوري. هغه وایي نه عمران خلاف داسې او نواز خلاف داسې. مونږ وایو په ذات د خدای قسم چې په دې مشن کې مونږ پلار مخې لراشي پلار تحریک لبیک تربیت داسې شوی دی والله که پلار تم په دې مشن کې وګوري رور مخې لراشي رور ته مونږ ګوري پارټي څه شی دی. د پاټې چې کم دی هغه ټیکټونه څه شی دی. همدارنګه د پاټې هغه مراعات څه شی دی. زه خو چې کم دی یو ذمہ دارم چې زه مذاکرات کوم ما سره دی کینی او دا ډیر د ذمہ داري زیاده په ذات د خدای قسم چې مونږ ته خو سابقه حکومت مونږ ته د سینیټریا فرم کړی دی. د دې مشن په مقابله کې د سټونو د قومي او د صوبایي فرم کړی دی. د پیسو فرم کړی دی. مونږ ورته دا یو جواب کړی دی چې تاسو زمونږ د لبیک والا سودا نشئ کولای. دا غي وجه دا ده چې زمونږ سودا ستاسو نه وړاندې مرد کلندر امیر المجاهدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی صاحب مبارک د حضور په دربار کې کړی دا. لبیک لبیک یا رسول الله.